السلام علیکم دوستانو، شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاس. الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامه پتن ولرای. زمونږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا د کنډکټر د ډولونو او د دې د استعمال پر رابطه باندې ده، چې په کوم کوم ځایونو کې موږ کوم ډول کنډکټر نصب او کنکشن کولی شو او عموما کنډکټر یې په څو ډوله دي. دوستانو، په دې رابطه زه غواړم ستاسو سره مختصر او لنډ عمومي معلومات شریک کړم، تر څو تاسې ته خیر او پیده ورسیږي او تاسې وکولی شئ د کنډکټر د مهمو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ. نو دوستانو، راځو ټافیک او موضوع ته. عموما لوډونه د برېښنا چې دي، دا په درې ډوله دي چې دوستانو عبارت دي: اول کپیسیټي لوډ، دوهم انډکټیو لوډ، او دریم چې دی ریزیسټیو لوډ. نو دوستانو، تاسې نشئ کولی چې د درې واړو ته یو ډیزن، یو ډول یا یو قسم کنډکټری نصب او کنکشن کوي. د هر لوډ دپاره خپلې کنډکټری دي چې عبارت دي دوستانو د اے سی دپاره خپلې کنډکټری دي او د ډی سی لپاره خپلې کنډکټری دي. د اے سی کنډکټری عبارت دي اے سی 1، اے سی 2، اے سی 3، اے سی 4 او داسې نورې، او د ډی سی کنډکټری عبارت دي دوستانو ډی سی 14، ډی سی 14، ډی سی 16، ډی سی 21، ډی سی 22، ډی سی 23 او داسې نورې. نو راځو دوستانو اے سی کنډکټر ته، چې په کوم ځای کې د کوم لوډ لپاره کوم ډول کنډکټر استعمالولی شو. اے سی 1 کنډکټر د ریزیسټیو لوډ لپاره استعمالولی شو، لکه هیټر، بلب، فرنس او داسې نور برقي وسایل. او اے سی 2 کنډکټر عموما د انډکټیو برقي وسایلو لپاره استعمالیږي، لکه سلیپ رنګ موټر او داسې نور انډکټیو برقي وسایل. او اے سی 3 کنډکټر عموما د سکوایر ګیج موټر لپاره استعمالیږي، چې په لفټونو کې د دې څخه استفاده کیږي، او دا ډول کنډکټر دوستانو د نورو کنډکټرو په پرتله باندې ډېرې زیاتې استعمالیږي او نورو برقي وسایلو لپاره هم استعمالیږي، لکه کمپریسر، کنډیشن او داسې نور برقي وسایل. او اے سی 4 کنډکټر دوستانو عموما د سکوایر ګیج انډکټر موټر لپاره استعمالیږي، د هغه موټر لپاره چې بار بار اف او آن کیږي، د هغې دپاره دوستانو دا استعمالیږي. او اے سی کنډکټر شپږ اے دا عموما د ټرانسفارمرو لپاره استعمالیږي. او اے سی کنډکټر شپږ بی دا عموما د کپیسټرو د بینک لپاره استعمالیږي. او اے سی یولس کنډکټر دا دوستانو دیتا اگزیلری کنډکټر ویل کیږي، چې دا عموما د NO او NC لپاره، یعنی نورمال اوپن او نورمال کلوز سرکټ لپاره استعمالیږي. دوستانو، دا وا زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع، چې د کنډکټر د ډولونو او د دې د نصب کولو د ځایونو په رابطه باندې وه. دوستانو، که غواړئ د بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کئ او خپل هر قسم برقي وسایل پخپله په خپلو کورنو کې ترمیم او جوړ کئ، نو دوستانو که زما چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، زما چینل سره سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوی وي، د خپلو ملګرو سره لایک او شیر کړئ، تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو، ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.